د ټیک ټاک نه به داسې نمونه ویډیو څرنګه ډاونلوډ کوي چې په هغې باندې واټرمارک ټیک ټاک والا نه پرسي. نننۍ ویډیو شه به زه ته وښیم چې د ټیک ټاک ویډیو به داسې نمونه څرنګه ډاونلوډ کوي چې په هغې باندې د ټیک ټاک کې واټرمارک وي کې آیکن وي دا نه پرسي. عامه ویډیو خو چې کله مې د ټیک ټاک نه ډاونلوډ کړي په هغه باندې واټرمارک کرسي او نننۍ ویډیو شه به دا ته وښیم چې نه پرسي. زه دریمه موبایل سکرین طرف ته راغلم. زه اول ټیک ټاک اوپن کوم. زه دغسې ویډیو ډاونلوډ کوم واټرمارک والا چې کوم پر دریمې هغه ته ورشم او بغیر د واټرمارک نه یې ته ورشم. ټیک ټاک مې اوپن کړلو. زه یوه ویډیو دې نه زه دا ویډیو دا چې ډاونلوډ کوي که نه دا شیر بټن وینې دا شیر نشان دا باندې به کلیک کې سیو ویډیو به کلیک کې سیو ویډیو څرنګه کلیک کې ډاونلوډینګ به شروع شي دا سیوینګ وینې لګیا شو دا سیو شو مو سره. زه اس دریمه فایل منیجر ته زه اول چک کوم دا واټرمارک ته ورشم. فایل منیجر ته راغلم او تاسې کوي ویډیو به زه اوپن کوم. ویډیو باندې په ټاپ باندې اول باندې وینئ دا ویډیو مو سره راغله چې کله ما څرنګه اوپن کړه دا وینې دا واټرمارک نشان د ټیک ټاک او د کیز آی ډي نوم پرې لیکلی وي دا پر راغلی ده. دا وینې د تکیز اس درې بدل شو دا پر راغلی ده. دا به دې نه بغیره به ویډیو څرنګه ډاونلوډ کوي. بیا زه دریمه ټیک ټاک ته د دې بره یو اپلیکیشن ده مخکې زه سټیپ بای سټیپ ته ورشم ویډیو سکیپ کوئ ما د ډاونلوډ کولو طریقه ته ورشم د هغې اپلیکیشن. ټیک ټاک مې اوپن کړلو. ټیک ټاک مې اوپن کړو. دلته زه یوه بله ویډیو به میشتو سې ډاونلوډ کوي په اپلیکیشن باندې ته ورشم. زه دا ویډیو زه یوه دې نه دغه طریقه باندې په دغه دا ویډیو دغه شیر باندې به کلیک کوئ. سیو ویډیو به نه وایئ دا کوم سوشل میډیا درکړي دا مور باندې به کلیک کوئ. مور مې چې کلیک کړو څرنګه که دغه ټي ټي ویډیو ډاونلوډر یعنی ټیک ټاک ویډیو ډاونلوډر دا په شرط خو ښه کاني وي کاپي لینک دا پوس کاپي یو آر ایل دا به کلیک کوئ. او مو سره ټیک ټاک هغه پسې راغلو ډایرکټ د ټي ټي ویډیو دا مې کلیک کړلو. دلته څرنګه د اپلیکیشن اوپن شولو او دا پوس وینې دا ټیک ټاک ولا هغه پسې راغلي ډاونلوډ باندې به کلیک کوئ. لږ لوډینګ به وکړو دا فیچینګ ویډیو انفارمیشن لږ به ډاونلوډینګ کو. ډاونلوډینګ د بعده به ډایرکټ ته وښایي چې کلیک کې دا آپشن به دیر کو دا دلته څه وښایي چې ته دا ویډیو ډاونلوډ کوې بغیر د واټرمارک نه که MP3 ډاونلوډ کوې وینې. او زه ویډیو ډاونلوډ کوم. ویډیو مې کلیک کړلو. لږ لوډینګ نه بعده به ډاونلوډ سټارټډ ولیکي دا مو سره ویډیو ډاونلوډ شوله 3.76 MB ویډیو دا بالکل په HD کوالټي شوي وي بالکل کلیر. دا پوس ډاونلوډ نشم چې کلیک کړو دا ویډیو مو سره راغله. زه راغله بیا فایل منیجر ته. فایل منیجر چې زه دا ویډیو ته ورشم دا ته اوپن کوم. دا ویډیو مې کلیک کړل. دا ویډیو مو سره از ډاونلوډ شوه. دا مې چې څرنګه اوپن کړه وینې بالکل کلیر HD کوالټي شي او تاسې وینئ چې واټرمارک په دا باندې نشته. په دې طریقه سره تاسې هره ویډیو بغیر د واټرمارک نه ډاونلوډ کولی شئ ډېر په ایزي ډېر په سوکه طریقه سره. که چیرې د ټیک ټاک نه په شیر باندې ویډیو نه تله دغې اپلیکیشن ته بیا تاسې ایزي نه په شیر باندې کاپي URL باندې دغې اپلیکیشن ته راوړی شئ پیسټ کولی شئ. اس پې ته ورشه ډاونلوډ کولو طریقه خپل پلی سټور به اوپن کړئ. سرچ بار شه به ټایپ کړئ. سرچ بار شه به ولیکئ ټیک ټاک ډاونلوډر. ټیک ټاک ډاونلوډر څرنګه سرچ کړئ تو سره به ډېر ټیک ټاک ډاونلوډر اوپن شي. خو دا اخري شي وینئ دغه به کلیک کړئ او دغه پبلشر نوم یې ویډیو ډاونلوډر ټیکنالوژي دا نوم یې ده. دغه یو اپلیکیشن به تاسې ډاونلوډ کړئ. مو سره ډاونلوډ ده آلریډي دا بالکل نوی ده بالکل صحیح چار کو. که چیرې دا ویډیو هیلپفل وي بیا نړۍ ملګري سره شیر کړئ او په چینل باندې نوی وئ چینل خامخا سبسکرایب کړئ. ګنټۍ نشان سره کلیک کړئ او پښتو شه داسې معلوماتي ویډیو نوټیفیکیشن او ټولې نه مخکې حاصل کړئ. کی ملګري فیسبوک باندې دا ویډیو کسي فیسبوک پیج لازمي لایک او فالو کړئ او سره یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. دا واده نن ورځ ویډیو څه مشکل ویډیو شي یا د ټیک ټاک متعلق نه را داسې پرابلم مشکل لرئ بیا کمنټ شي تاسې خپل مشکل پرابلم وښایئ. انشاءالله په هغې به زه بله ویډیو ته جوړوم او بله ویډیو شوی بیا میلاویږي. الله په امان.